pious pious ویل کیږي نیک ته نیک انسان یا نیک شخص ته pious ویل کیږي د مثال په ډول he is a pious person he is a pious person دې مطلب دی هغه یو نیک شخص دی هغه یو نیک شخص دی indolent indolent ویل کیږي تنبل انسان ته indolent د مثال په ډول teacher does not like indolent students teacher does not like indolent students استاد تنبل شاګردان نه خوښوي استاد تنبل شاګردان نه خوښوي teacher does not like استاد نه خوښوي indolent students تنبل شاګردان صحیح دی hesitate hesitate ویل کیږي زړه نازړه کېدل hesitate د مثال په ډول don't hesitate while speaking don't hesitate while speaking زړه نازړه مکیږه کله چې خبرې کوي زړه نازړه مکیږه کله چې خبرې کوي hesitate ویل کیږي زړه نازړه کېدل ته صحیح دی deny deny ویل کیږي انکار کول deny د مثال په ډول I told him to go the shop but he denied I told him to go the shop but he denied ما هغه ته وویل چې دکان ته لاړ شه لیکن هغه انکار وکړ ما هغه ته وویل چې دکان ته لاړ شه لیکن هغه انکار وکړ deny دلته دا second form of deny دی دلته deny د دویم حالت دی صحیح دی نو deny ول کېږي انکار کول او دې second form دی denied expect ول کېږي تمه کول expect مطلب دی تمه کول د مثال په ډول I did not expect her to come I did not expect her to come ما د هغې د راتګ تمه نه وه کړې ما د هغې د راتګ تمه نه وه کړې نو expect ول کېږي تمه کول Thanks for watching